بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ماي سټوډنټس. نن مې ان شاء الله مونږه د بایوټیکنالوژي او امپورټنس باندې خبره کوم. دی بایوټیکنالوژي د انسان لپاره مطلب کوم خدمات کړي امپورټنس کلیر. نو ګوري د بایوټیکنالوژي تعریف دا دی چې بایوټیکنالوژي د توګه د بایوټیکنالوژي یو داسې برانچ دی بایولوژي چې په دی بایوټیکنالوژي برانچ کې به ساينټیسټ یا ساينس په لیوینګ ارګانیزم استعمالي د انسان د فائدې لپاره. اسانه خبره ده. بایوټیکنالوژي داسې برانچ دی بایولوژي چې په دې کې به جاندار مطلب لیوینګ ارګانیزم او بیا کوم لیوینګ ارګانیزم خصوصي مایکرو ارګانیزم دا مایکرو ارګانیزم به دوی استعمالي او د انسان د فائدې لپاره یوزفل او مفید پروډکټ جوړوي. په مایکرو ارګانیزم کې مطلب بکټیریا وایرس یا فنجای. د دې بکټیریا یا د وایرس په اړه کې موږ په دې چپټر کې ډېرې خبرې کړې چې بکټیریا موږ له څه کړلي او وایرس موږ له څه کړلي. کلیر. په بایوټیکنالوژي کې په امپورټنس کې باندې موږ صرف خبره دغه کوو د دې هیلث کیر په اړه کې. د هیلث کیر مطلب دا دی چې دی بایوټیکنالوژي د انسان د صحت لپاره زه به دلته ولیکم د انسان د صحت لپاره دې څه کړي دا خبره باندې کوو ان شاء الله. نو په هیلث کیر کې د بایوټیکنالوژي ډېر اهم کردار دی. په میډیکل کې یا مطلب ډاکټري په اصول کې یا د انسان د صحت لپاره د بایوټیکنالوژي ډېر اهم کردار دی. په هغه کې زموږ څه اولنۍ خبره دا ده چې انسولین دی بایوټیکنالوژي جوړ کړل. انسولین اوس انسولین څه شی دی؟ انسولین تاسو پیژنئ. دا زموږ په جسم کې یو هارموني دا هارمون تیاري او دا هارمون انسولین خبره کوم دا زموږ په جسم کې د ګلوکوز مقدار نارمل ساتي. تاسو ته پته ده زموږ څه انسولین نارملی جوړوي څوک پنکریاس. دې خېټه کې دلته کې یو آرګن پنکریاس ورته وایي. هغه نارمل مطلب چې ټیکي نو انسولین جوړوي. نو د انسان په جسم کې د ګلوکوز مقدار په بلډ کې برابري او چې کله هغه کار پیری نو انسولین باندې جوړي یا کم به جوړي. ساينټیسټ له اوس ارتفیشل انسولین جوړول شي د بایوټیکنالوژي په مدد سره. اوس څنګه جوړي موږ خبره دلته نه کوو موږ الریډي کړې ده. د دې علاوه دی بایوټیکنالوژي ویکسین تیار کړل. ډیر شی ویکسین دي مختلف ډیفرنٹ ٹھیک ده. د انسولین په اړه کې خیر نیکسټ کوم چپټر دی په هغه کې خبره کوم لکه هیپاټایټس بی سی یا مطلب ټي بي مختلف ویکسین دي د بیماری د پریونشن لپاره. ډیفرنٹ داسې بیماریان چې هغه مطلب ته وغواړې چې دا ماته ونه لګي نو ویکسین وکړه هغه بیماری نه به تا ته نه لګي. ګوره د ویکسین ډېر ښکلی ټاپک دی انشاءالله په دې روان چپټر کې به خیرې کوم. نو دی بایوټیکنالوژي دا ویکسین تیار کړي دي چې دا ویکسین مطلب ته استعمالوي نو تا باندې بعضې بیماریانې اټیک نه کوي. بل دی گروث هارمون. گروث د دې نوم نه پته لګي د غټېدو هارمون. دا زموږ په جسم کې یو داسې هارموني نیچرلي قدرتي طور زموږ په جسم کې جوړېږي چې د دې سره یو انسان به ورو ورو په خپله نارمل ښکلی غټېږي. خو دا کله کله دا هارمون د یو کس په جسم کې کم جوړېږي. نو چې کم جوړېږي نو اوس ورته ساینټیسټ یا بایوټیکنالوژي دا هارمون بار په لیبارټرۍ کې د دې لیوینګ ارګانیزم د دې بکټیریا په مدد سره جوړولی شي. کلیر. څنګه جوړېږي هغه خبره مونږ کړله. کلیر. د دې علاوه بل د انټرفیران بل یو یوزفل کیمیکل دی. دا کیمیکل هم مطلب بایوټیکنالوژي والا جوړوي. اوس انټرفیران څه شی دی په دې لږ ځان پوهېږي. دا خو دا خبرې مونږ کړلې بهرحال بیا ورته وګورئ لکه دا زموږ د جسم خولې دي ډیفرنټ خولې دي ګاونډیانې خولې دي. دې خولې دې سره رابطه ده دې سره رابطه وي. دا داسې رابطه نه وي چې داسې موبایل دی دا دته رنګ وکړي او داسې موبایل دی دا دته رنګ وکړي. داسې څه قیصه دې اوسه نه وي. دا خولې چې رابطه کوي دا یو خاص کیمیکل په مدد سره کوي. کلیر. ډیفرنټ کیمیکل دي خو په هغه کې زموږ سره یو دا انټرفیران کیمیکل هم دی. دا انټرفیران کیمیکل لکه فرض کا دا خولې ده په دې خولې باندې سپوز وایرس اټیک کړلی نو دا خولې خو الریډي تباه برباد ده. خو دا به د ځانه زر دا انټرفیران کیمیکل راوباسي دې خولې ته خواوشا چې څومره ګاونډ کې خولې دي هغه خولې ته یې ولېږي. هغه خولې به پوهېږي چې انټرفیران سره بار راغلی هغه به پوهېږي چې یاره مطلب څه مسله ده څه ټینشن جوړ شوی دی دغې خولې ته نو دوی به ځان بچ کړي. ځکه دا وایرس یا دا بکټیریا وغیره به خپل بچي پیدا کړي چې بچي پیدا کړي دا خولې به رپچر کړي دا به بار ته راوځي چې بار ته راوځي په دې به ټیکه په دې به کوي په نور به کوي که نه. نو انټرفیران په مدد سره الریډي ځان مطلب محفوظ کړی دی. دا انټرفیران په باره کې خبره شوه لکه دا انټرفیران هم دې بایوټیکنالوژي جوړ کړي دي او د وایرل انفیکشن کې خصوصي دا موږ پیشنټ ته ورکوو. لکه داسې وایرل انفیکشن چې هغه ډېر زیات سیویر وي نو موږ ورته انټرفیران ورکوو چې مطلب هغه انفیکشن نور نه خورېږي ښه شي. د دې نه بعد بیا دلته کې یو بل کیمیکل جوړوي ټیشو پلازموجین اکټیویټر. دا اصل کې یو پروټین دا هم جوړېږي په دې لږ ځان پوهېږئ لکه دا زموږ سره رګ دی د انسان رګ دی په دې رګ کې وینه بهېږي که نه
او په وینه کې آر بي سي د آر بي سي یو بل ځل خلي کله کله کلیر. نو دا یو کلاډ جوړ شي. دا کلاډ جوړونه نو په دې کې به بیا مخکې نه نزي چې اینه نه نو کده سره چې په زړه کې جو هارت اٹیک او په دماغ کې جو فالج بکی نو دیو دا شی تیار کړل ټیشو پلازموجین اکټیویټر شارټ کټ ته موږ ټي پی ای وایو. دا پروتین یو کیمیکل دی دا به موږ د بلډ ته د پیشنټ ورکو مطلب د پیشنټ ته ورکو چې چا دا کلاډ کی آر بي سي وسن غلي نو چې دا راغی ته ټي پی ای راغی دا آر بي سي نه به یو بل نه جدا شي وو به تخریب ون ازا سورا غزا سو خپل اخوینه رواني نه په پالجی نه به هارت اٹیک. د دې نه علاوه بل زموږ سره د مانوکلونل انټي باډي مانوکلونل انټي باډي باندې په ډیټیل لیکچر شته. ګور دا کوم خبر چې کوم د دې مبارک تقریبا د ټول مبارک ډیټیل لیکچر د دې بایوټیکنالوژي مبارک شته. د دې بایوټیکنالوژي موږ لا مانوکلونل انټي باډیز هم تیار کړل. دا مانوکلونل انټي باډیز داسې انټي باډیز دي چې انټي باډیز کې زموږ سره د ایمیون سیستم مثال په دې مانوکلونل انټي باډیز باندې موږ بیماری معلومولای شو ټریټمنټ پم کولای شو او مطلب بعضی ټیسټونه په دې باندې کولای شو. د دې مانوکلونل انټي باډیز مبارک لازمي وګورئ ټاپک شته ټیک ده د پلی لیست کې به پروت دي. بل آر ان اے ډي ان اے پروب هم دی د آر ان اے ډي ان اے پروب هم د بایوټیکنالوژي جوړ کړل. په دې آر ان اے ډي ان اے پروب باندې موږ ډایګنوزس کولای شو مطلب ډیفرنٹ بیماریان معلومول شو جراثیم معلومول شو جراثیم شته کې نشته دي کلیر. بل جین تھراپي آر ان اے ډي ان اے پروب او مطلب مانوکلونل انټي باډیز په دې باندې خپل ځان لیکچر شته په دې دا د چپټر کې په دې کې دا لیکچر شته دا ځان لا وګورئ. نو جین تھراپي یو جین ته وی تھراپي علاج ته وی لکه پرس کې یو کس ته پاک کس کې خاندانی بیماری لکه پلار کې د بچی ته ولګي بیا بچی هغه بچی ته ولګي سي براغني نو دا ولې لګي ځکه په دې کې یو جین خراب دی یو کریکټر دی یو ټریټ جین خراب دی چې جین خراب دی هغه جین ولا په جین تھراپي ټیک کا دې جین تھراپي کې مطلب څه یو مایکرو ارګانیزم استعمالي هغه مایکرو ارګانیزم بس تاسو ملګرتیا کوي چې هغه جین ټیکی صحیح ټیکی جین تھراپي ځان لا وګورئ کلیر. د دې علاوه بل زموږ کلاډینګ فیکټر اصل کې زموږ د بیماری د هغه بیماری تم هیموفیلیا وایي. په دې هیموفیلیا کې لکه پرس کې زموږ سره راګ دی که پرس کې دا رګ وشو کې یا د کس معمولی شانې جراله د دې نه بیا نه وي بلډ پتی وي دای نه ودلی ځکه چې دې کس په جسم کې دا کلاډینګ فیکټر نه جوړي یا کم جوړي نو چې نه جوړي یا کم جوړي مطلب دې کس نه بینه وي یو انده چې مړ بشي دي. نو دلته کې اوس بایوټیکنالوژي والا دا کلاډینګ فیکټر هم تر جوړولای شي کلاډینګ فیکټر جوړولای شي چې دا موږ بیا د هیموفیلیا بیمار ته ورکو نو مطلب هغه دا بیماری بسانه سره گزاره کوي خبري. د دې علاوه ارټیفیشل سکین هم ته جوړولای شي د بایوټیکنالوژي په مدد سره او د دې علاوه کروموسومل انالایسیس هم کولای شي. کروموسومل انالایسیس مطلب دا دی لکه پرس کې یو زنانه پریګننټ مطلب په خېټه کې ماشوم جوړي نو کته دا غواړي چې یاره زه د ماشوم ګورم چې دا ټیک جوړي چپ جوړي ګوره خبرې و ډېرې دي خو موږ خصوصا د کروموسوم خبره کوو. د انسان د کروموسوم تعداد 46 دی نو ته د یو خولي راوخله د دې ماشوم نه دا کوم ماشوم چې په خېټه کې جوړي د دغه ته کروموسوم انالایسیس ټیک ده کروموسوم یو ګوره چې کروموسوم زیات که کم نه نو زیات هم خطرناکي بیماری نه که کم هم خطرناکي بیماری نه نو که پرس که خطرناکي بیماری تر خبر روانو ډاکټر به بیا دې کسته وي چې دا ماشوم ته ټرمینیټ کا ختم کا ځای کا ځکه چې کدا پیدا شو نو بدی کې بیا دا خطرناکي بیماری دا زموږ سره د بایوټیکنالوژي د دې علاوه نور هم ډېر شي موږ شارټ کټ دا خبري په سیپل لیول باندې دا خبري وکړي. نو دا زموږ سره نه ټاپک رول اف بایوټیکنالوژي ان هیلث کیر په اړه کې دې مطلب دا دی چې دې بایوټیکنالوژي د انسان د صحت لپاره کومه کارکردګي کړې ده هغه مونږ ویل ډېرې خبرې دي خو مونږ ته یو شارټ کټ ویل. اولنۍ ماته سو انسولین د شوګر بیماری لپاره ویکسین د مختلفو بیماریانو لپاره او گروث هارمون مطلب د ماشوم یا د کس د غټېدو لپاره نارمل او گروث هارمون نه جوړي انټرفیران د مطلب د وایرل انفیکشن لپاره ټیشو پلازموجین اکټیویټر مطلب په رګونو کې آر بي سي یعنی کنخلي آغاز دی خپل کیمیکل له ماکنول انټي باډیز آر ان اے ډي ان اے پروب جین تھراپي باندې ټاپکس الریډي شته د کلاډینګ فیکټر هیموفیلیا بیماری کې موږ ورکو ارټیفیشل سکین او کروموسومل انالایسیس کې. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ بیا به خیر په بل ټاپک کې ملاقات کیږي. تھینک یو الله حافظ.